د مهربانه خدای پر سپیشلی نامه د کابلین زو نوریدونکو السلام علیکم په دې هیله چې ښه وخت ولرئ در نوریدونکو یو ځل بیا په ټاکنو باندې وغږیږو د ټاکنو پروسه تازه هم په جریان کې استي چې ورځ تر بلې پورې د دوو په حال کې ده د تحول او تداوم ټیم وایي چې د ملګرو ملتونو په منځګړیتوب د دواړو ټاکنیزو ټیمونو لخوا پر شپاړس مادیزې طرحې باندې له وړاندې هوکړه شوې ده او د یو ټیم په خوښه د نوې طرحې وړاندې کول دوی ته د منلو وړ نه ده. دا په داسې حال کې دی چې د ډاکټر صاحب عبدالله ټیم د ملګرو ملتونو سره په منځګړیتوب یو پنځه مادیزه بله طرحه وړاندې کړې ده چې د دوی په وینا درې طرحې تر اوسه پورې د ملګرو ملتونو له لوري منل شوې دي او دوه نورو طرحو باندې هم خبرې کېدای شي او روانې دي. دغه څه یې وړاندې کړي دي. د ټاکنو کمیسیون هم وایي چې دوی ته بله طرحه د منلو وړ نه ده ځکه چې پر دغه طرحې باندې هوکړه شوې ده او د دغې طرحې له مخې نه به دوی د تفتیش همداراز د باطلېدو هغه پروسه پر مخ بیایي. همداراز د ټاکنو کمیسیون وایي چې یو سافټویر هم برابر کړی دی چې هغه رایې چې باطلېږي د تفتیش په مرحله کې د هغو د ترسره کېدو مرحله به ترسره کوي. دا ټول په داسې حال کې دی چې نن پنجشنبه ویل کېږي چې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر ښاغلی جان کیری یو ځل بیا کابل ته راشي او له دواړو ټیمونو سره به د دغې ټاکنیزې لانجې پر سر خبرې ولري. څومره رښتیا هم دغه مسله افغانانو ته د باور یا د قبول وړ دی چې هر کله جزئي جنجال راپرسېره شي نو بیا به د یو بل هېواد د بهرنیو چارو وزیر راځي او دغه پروسه به کنټرولوي او یا هغه دغه لانجه به حل کوي. دا پروسه بالاخره افغاني ده که واک یې بهرنی ده. پوښتنې دي چې رښتیا هم افغانان ورسره مخ دي. له ما سره نن په بس کې میلمه ده د روانو حالاتو شنون کوي ښاغلی بصیر رنجبر. په دې له چې داسې مې هم ملتیا وکړئ رنجبر صاحب ستړي مشئ. رنجبر صاحب دا پروسه تاسو ته څه ډول ښکاري؟ فکر نه کوي چې رښتیا ځتینو یعنی له هغې قانوني اړخ څخه د وتو یا د وتلو په حال کې ده چې موږ افغانانو ترې هیله درلودله او بالاخره هغه هیلې له ناهیلۍ سره مخ کیږي؟ د لوی خدای په نامه زه تاسو ته عرض وکړم چې دغه پروسه د انتخاباتو چې په افغانستان کې شروع شوه مخصوصا دغه آخر انتخابات هغه دلته ډېر تخلفات له قانون نه پنګه اول کې پته ده کې عملی سول منګه ک خپل د انتخابات یو پدیده د دیموکراسي ده. دیموکراسي په مملکت کې نسی کېده پیاده سي چې تاسو هغه مملکت کې قانون پلی نه کړی. هغه د تعداد کې د قانون ده ک قانون په مملکت کې پلی سي دیموکراسي کې دی سي تطبیق سي کنه نسی کېده. د به نو کده و دم د دویمې دورې انتخابات څخه دون لانجې وګده سوي ده. دغه ته شکایتونه راځي څول په دغه کې څه بازه کار کوي چې نه منست راغلل دغه ته کین راغلل چې مونږ قانون په وړاندې په تور دي. مثال دغه کمیسیون د انتخاباتو چې تعین شوی ده دا یو قانوني پروسې په اساس منست راغلل دي. هم په قانون اساسي کې هم په قانون د انتخاباتو کې دا تسجیل شوی ده چې یګانه ارګان په انتخاباتو کې په دغه مملکت کې دغه دوه کمیسیونونه دي. کمیسیون د مستقل د انتخاباتو ده او کمیسیون د بررسی د شکایاتو ده. دا قانون دوی ته د صلاحیتونه ورکړي دي. وختي چې د موږ یو کاندید خپل لغه هغه په شک کې څو ګټلې اولین کار یې څه وکړ؟ د قانون نه سلبي اعتماد وکړ، یعنی د شخصي اعتماد د نه بیرته واخیست. دا شی په قانون کې څوک حق نه لري. دا قانون د قانون د پروسې په اساس دغه نهاد منځ ته راغلی دی. هر رقمي چې هغه پروسه پیشبیني شوې ده هماغسې راغلی او ما دا منلې ده. هر کاندید چې خپل هغه ورکوي هلته ورقه د کاندیدتوب اول هغه یو تعهدنامه امضا کوي چې هغه ټول شرایط د انتخاباتو مني. په هغه جمله کې د دغه کمیسیون ټول صلاحیتونه ټولو هغو ته غاړه کړي. داسې به وروسته منګه ولیدو صدا د منګ په نفع نه ده د انتخابات منګه بلته او بهانه تر کو یو شی وشکو. بیا اولین کار چې کو کمیسیون دی هغه لاندې راوړو د سوال لاندې راوړو. دا
تعلق به پروسی خلاص راجو سپد اس حال کې چې کمیسون دغه تضمین هم له کاندیدانو څخه په لومړي سر کې اخیستل او چې تاسو په هر شرایطو سره دادی د کمیسون پریکړې منئ دا د قانوني یا حقوقي بنسټ په حیث منئ نو بیا ولې که څنګه چې تاسو ویل چې یو کاندید د شخصي غوښتنو په نسبت باندې له دغه کمیسون څخه بایکاټ وکړ او د قانوني بنسټ یې ونه منل قانون څه اجازه ورکوي قانون خدا وایي چې له مخکې لدمن تضمین اخیستل شو چې ته هر ډول پریکړه منې قانوني پریکړه منې او اوس یې ته نه منې د کمیسون دنده او صلاحیت څه و چې باید څه ډول اقدام یې کړی وي یو دویم دا چې تاسو فکر نه کوئ چې کمیسون په لومړي سر کې خپل هغه قانونیت تر پښو لاندې کړی خپل هغه قانوني صلاحیتونه او یا هم هغه حقوقي صلاحیتونه یې تر پښو لاندې کړی کله چې د کاندیدانو هغه ډیر شمیر کاندیدانو ځان کاندید کړي په دې برخه کې نو کمیسون یو د چا په استلا باندې یو لزان نه ته لزان هغه وروخو چې کوکه ډیر سی 15 ډیر سی 25 فیصد ټول کاندیدان ته د رایو د کارتونو د کمیدو مسله وړاندې کړه تر ډیره هدا پر په لومړي ځل کې چانس دی ته برابر کړي چې کمون قانوني کمیسون یو خو ځینې وختونه به قانوني هم کوي تاسو د بیغه مو وسی فکر نه کوي چې په عامه استلا باندې ګل ګل سره رنگ واخې حساب دغه سبیت را منځ شو بالکل صحیح دی تاسو خبر به کسه دوی حق نه درلود چې دوی په خپل سر باندې هغه لیمټ څه ته انسو ده هغه چی څاولي که چې دوی دې لپاره چې وخته چې ټول ته یو هوستنیت برخورد وکړي مسایونه برخورد له ټول سره کړی ده ولی دوی دا حق نه درلود ولو چې هیڅوک نه و موافق سوی چې هغه لیمټ ته یم کې دوی کوي څه دا تجدید کی له سره هغه کې مګر دا حق نه درلود ولی دا راغی دا اوس و دا خلاف دی قانون و مگر دا دوی وکړه مگر ټول و منل دا چا په اعتراض و نه کړي د کاندیدانو له جملې نه مگر دا بل حالت سره دا د قانون نسل به اعتماد او په خیل یو قانوني نهات نسل به اعتماد کول له غسر بایکاټ کول دا پسل دی نه و سوچ یو له کاندیدانو نه دته متوجه سو چې د انتخابات بایلي که په دنیا کې همیشه هغه بازنده طرف جکسی او اعلان وکړي چې دلته تقلب سوی ده او زه دغه کمیسون نه منم نه کوم په ښه صورت کې هیڅ وخت په هیڅ مملکت کې رئیس جمهور نه انتخابیږي که هر چا بازنده ته حق ورکوي چې هغه کړکیچ راولي هغه راولي او دلته دا کار وسو دغه سره صحیح برخورد په اول کې ونه سو چې کاکا ته دې حق نه لري کمیسون د شکایاتو تعین سوی ده هر شکایت چې لري هر اعتراض چې لري د قانون له لحاظه باید دغه ته وړاندې کړي چا باید دغه نه وپریښی ده یعنې دا څه نه وپریښی چې دغه پروسه دغه ځای ته رسېدلې وه زما پوښتنه دلته ده لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره وکړه یو نومان پر کمیسونونو باندې د بوتلان خط کش کړه په ولسمشر باندې دا تور ولګوه چې ولسمشر بېطرفه نه ده پر نومان باندې تور ولګوه چې یو مثلث غواړي چې په راتلونکي کې تقلبي ولسمشر شي یعنی کاندید کمیسونونه او ولسمشرۍ مانی چې په هغه کې ټول تقریبا نو بیا چا دغه څه باید نه وپریښي ریښتیا هم چې دغه پروسه تر دغه حده پورې رسېدلې وه ځکه چې هیڅوک یې نه منل دو خو په هر ځای کې د حکومت وظیفه ده په راستې حکومت کې د رئیس جمهور وظیفه ده چې هغه تضمین کړی دی د تطبیق د قانون اساسي په مملکت کې او د نورو قوانینو حکومت باید سره برخورد وکړي رئیس جمهور باید برخورد وکړي ته خپل کمیسون نسی کوي کمیسون کولی شي موضوع ونیسي چې دا که چای غیر قانوني ده زړه دي حق لرم به څوک نه لري ته نسی کوي دا کار وکړي مګر تطبیق دي دا د دولت کار ده ارګانونه د تطبیق د قانون د دولت په لاس کې دي چې باید تطبیق کړي او دیمن که دولت څه رقم دا هغه کوڅه واقعا د دولت ته نه پاتې کیږي ډیر ضعیف ده په دې مواردو کې هیڅ وخت د قانوني برخورد قاطع صورت سره نه کړی هیڅ سره همیشه دا کار کوي موږ خو تاخد انتخاباتو چې یو پدیده د دیموکراسي ده چې موږ لا کتره ولې ده دا درې اخري انتخابات په من نظر ونیسو درې واړه په تقلب درې واړه په هغه باندې سوي دي په قانون شکري باندې برگزار سوي دي اول د رئیس کرزي صاحب په خوانی انتخابات چې د ډاکټر صاحب عبدالله په 2009 هم کې 2009 هم کې انتخابات وسو اوله دوره پدې کې غیر مقلون تقلب جیکسو بررسی وسو یو میلیون او څو سو زر رای باطل شوی تقلب ده 50% چا پورا نکړ مجبور وسو دویم ډاکټر ورسی دویم دار کې یو کاندید چې ډاکټر سید عبدالله او د صرف نظر وکړ او کرزای سه پیسې رجبور اعلان شو
کاملا خلاف دی قانون اساسی ده. دی قانون اساسی یو شپیتمه ماده وای هغه څوک کیدای سي رئیس جمهور سي چې له نیم نه زیات اراده رده نگان وګټي، یعنی له 50% نه زیات وګټي. که په اوله دوره کې دغه 50% نه زیات هغه نسو میسر دسو، انتخابات به دویمې دورې ته ځي او د هغه دوه کاندیدانو په منځ کې چې هغوی له نورو ټولو نه زیاتې رایې ګټلې دي دویم دور به قرار کېږي. هر چا چې اکثریت وګټي هغه رایې. 2009 کال کې باید څه شوي وو؟ په 2009 کال کې دغه ماده نقص ولې دې لپاره نه 50% چا په اول راوند کې پوره کړ نه دویم راوند برګزار شو چې یو څوک اکثریت رایې واخلي په دې کې، یعنی کرزی سه. آیا په قانون کې داسې څه نشته چې ګواکې که چېرته یو کاندید بیا خپله پښه راباسي هغه مخکې کاندید چې له بل کاندید څخه یې ډېرې رایې ګټلې دي هغه بیا د خو منطق لحاظ همغسې ده، د دې لپاره چې همدغه ماده تطبیق شي. په دې ماده کې خو راغله چې یا به 50% په اول دور کې پوره کوي یا به په دویم دور کې اکثریت رایې اخلي، بله لارې نه ده پیشبیني کړې. یو اړیکه وبښئ، که دغه دویم نفر صرف نظر وکړي اتو با دریم نفر باید راسی چاچی دریم نفر دریم نفر لومنی نفر سره باید رقابت باید راسی که غصر فی نظر وکو چاورم باید راسی که طول وقت چاچی غصر فی نظر وک حتی باید صندوق کی کودل سی او مثبت منفی ریا وقت سی چوکی تایید ای چوکی رد ای اکثریتی باید تایید کسی دی راسی. یه واری کلا رو داود عظیمی صاحب مونگ سره پلی که که عظیمی صاحب سره ایمشه ای میربانی تال جبران ز تاسو ته خاغلی ملمات کابل دې تر نو لیدم کور دې کوم نیکي له سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. زه اوس په دې نظر يم چې کمیسون د خپل صلاحیت څخه استفاده نه کوي او تاسو ویني چې په کمیسون کې جنجالونه او کمیسون کې وهلو تکولو او بدمعاشیان یو دا د چکیل چې دی په کمیسون کې کوي دا کاملا د کمیسون د خپل صلاحیت څخه استفاده نه کوي او د کمیسون زمينه ورته مسایده کړي چې دا کار وکړي. کمیشن دې صلاح لري چې یو سم سال به اعتماد کی او دغه دې اعتماد راي بل تواصلي نو خبره به دې کړي چې وړي کمیشن دا کار نه کوي او وړي د خپل قانوني صلاحیت نه استفاده نه کوي. زه راځم دې ته چې دې ټول په کمیشن کې ځانګړي خلک لري او هر څه چې دې نه پښتوانی کوي حمایت کوي د کمیشنران دې کمیشن او راځم دې ته استقلب شوی دی وي استقلب شوی او په پکتیا کې تقریبا 4 لک راي په دوه مود دور کې استعمال شوی. د تاسو یو شی وایم، پاول دور انتخابات کې اوضاع بارانی وا او باران مورید خلکو کم راي ورته دوه مراون کې خلکو ټول راووتل. زدا کسان دې زم چې خپلې خزي راوېستل لاسوی نیولې وي راي وستي انتخابات تاسو انتخابات کې ګډون وکړي دا نو کومه خپل منی چې د دې وړ بدی کې ګډون کول دا راي زیات استعمال شي. زه به شاید پم یو 20 میلیونه کارتونه کمیشن ته وزي کړی دي. یو 20 میلیونه انسانانو خو دې کې په خانه نه اخیستي دا کمیشن غیر قانوني کارتونه ته وزي کړی بیا هم کمیشن ګرام ده. نو دلته 30 میلیونه راي کارول شوی دی او نور ټول پاتې دي ګره. نو دا خلک اوس هم برخه نه اخیستي او که دوم دور دا دریم دور ته بیا دا کابل غواړي چې انتخابات تلاړ شي زه په ډاګه درته هم بهښکاره درته هم چې دا 20 میلیونه انسانان دور په دې هغه کې انتخاباتو کې برخه اخلي. راځم دې ته چې جمهور دی ذاتي راپورته شي هغه ته د پای ټکې کېږي. تاسو وګورئ د خلکو اقتصادي وضعیت بیخي خراب شوی ده، کاروبار نشته، بازار کې بیخي پیسې نشته، ټولو خلکو خپله سرمایه ویستلې. تاسو وینئ چې د چوکیو کارګرو ته کار نه پیدا کېږي، کوم فابریکې هم ټولې په ټپه ولاړې دي، بازار ټول خراب شوی، دنیا ته موږ پورې خاندي او د دې یو عادي کس له لاسه دلته راځي. تاسو دې نه منم او نه منم دې په خپل مابین کې اتحاد نه سره لري. تاسو وینئ د دې کې په یاندا خبره تاسو واوري، یو ویان دی یو شی وای، بل ویان دی بل شی وای، دې په خپل مابین کې هم هنګ نه لري. دا د کاغذي په وړوان موږ ټول پیژنو دا هیڅ شي نه کولای. دا ډیره زیاته مننه کوم عزیزم صاحب. ډیره زیاته مننه کوم عزیزم صاحب تاسو تاسو bale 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 ډیره زیاته مننه کوم تاسو نظر مو واخیست چې ډیره زیاته مننه کوم عزیزم صاحب تاسو نظر مو واخیست چې کمیسون صلاحیت لري چې اوس هم دوی سلبي صلاحیت کړي او ولې کمیسون له دغه صلاحیت څخه
ګټه نه پورته کوي او همداراز د تقلب مسله دا به هم یاده کوی او بل اړیکه لرو دا به هم واورو دوه ان شاء الله یو ځای تاسو یو ورکړئ قاسم رول مونږ سره په لیکه کې د قاسم صاحب سره یې مشه مهرباني السلام علیکم جناب علي صادق سیاتونه خدي او ساته محترمونه تاسو وعليكم السلام تاسو هم ستړي مشه الله تر څوب دا رهزن کاروان سالاروي شوروي د پردلارې سر مالونه الله تر څوب مو مقتل د ناجي کوروي مچو به د قاتل خیرن لاسونه الله تر کله به ستایو خوني منګولې قهرمان به وي چې ډېر کړي لحدونه خبر کده چې دغه اسلام ټیکاداران دغه تاسو پرون د لندن یو سناتور د پارلمان غړی مسلمان و د فلسطین په خاطر باندې استعفا وکړه زموږ دغه جهادي رهبران شهامت اخلاق ولري چې دلته دوه کانتینره قرانونه وسول ګروالې دوه سوه نفر مري والي وزیر وکیل ولسوال به تا استعفا وکړي په هیڅ وخت نه او بل د جناب اوریانه د جناب محترم محقق نه او د جناب محترم تانه چې دوی کو دو کمپاین کې ډېر ښکلی کمپاین وکړه د خپله د عبدالله قزیز باندې او د دوی کمپاینرانو ټول کنځلې کولې نو دغه تبریکي د دوی د لوړ اخلاق هغه معیارونه خلکو ته وښودل چې دوی په هېڅ شي پابند نه دي ارت یا مرګ دیران یو بله خبره ده چې دوی کودتا وکړله مورسی کودتا وکړله په مصر کې کامیاب شو او مخالفین یې کور اعدام کړل ولی دوی ناکام شول که کودتا ناکامه شي نو باید ناکامان سرنوشت معلوم دی که اعدام شي دغه یو باند بدنام شورای نظار دغه د بنی اسرائیل یو شاخه د داعش ورونه تر څو چې په دغه ملک وي دا وطن به هیڅ کله جوړ نه شي فقط دغه یو وړه ډلګۍ چې درې سوه پنځه شپېته ولسوالۍ حقوق یې پکې لاندې کړي دا د محاکمې وړ دي نوي فیصده حقوق سیاسي مدني نظامي اقتصادي ټول دی پنځوس کاله کېږي چې د پنجشیر ټول معادن د دې ډېره زیاته مننه کوم قاسم صاحب باندې دی په قدرت باندې دی بله بله بناهم دغه یوه ډلګۍ نه ډېر زیات مننه کوم قاسم صاحب وعلیکم السلام تاسو د ژوندي راته اوسې رجمر صاحب نظریه تاسو هم واورېدلې زه به یوه پوښتنه هم ورسره مطرح کړم چې زموږ ورونو هم ورته اشاره وکړه چې یو ډول ریښتیا هم له کورني او نړیوال بحران سره مخ یو د مالی وزارت وایي چې 15% د ګمرکاتو په عواید کې کموالی راغلی دی او هغه ستر علت هم همدغه ټاکنې او دغه د ټاکنیزې لانجې دي همداراز 10% د رالیدونکي سوداګرۍ په برخه کې هم دوی له کموالي سره مخ دي حتی دا هم وویل شوی خو دوی رد کړي چې ګواکې افغان حکومت د خپلو ملکي مامورینو د معاش د ورکولو توان نه لري او ښایي چې له ستونزو سره مخ شي خو له نیکه مرغه چې د مالی وزارت دا خبر رد کړې ده بل اخوا نړیوال هغه اعتبار هم مخ په کمیدو ده ناټو وایي چې د افغانستان له لورې څخه موږ تر اوسه پورې داسې څوک نه لرو چې د ناټو په عمومي سرمشریزه کې موږ سره ګډون وکړي که څه هم دغه علت یې تر ډېره حده پورې ښایي چې درست نه اوسي ځکه چې ولسمشر موږ لرو تر څو چې ټاکنې نه معلومیږي ولسمشر موږ برهار ولسمشر ده قانوني ده یو ډول فکر نه کوي چې رښتیا هم له نړیوال او له کورني انزوا سره موږ مخ په مخ کېدی یو صحیح ده تاسو خبر که تاسو مې ته اجازه راکړئ پیشتر خبر زه وکړم تر خپل لکه ما د په انتخاباتو باندې راغلو کنه هغه اول انتخابات مې وویلې چې د رئیس جمهور انتخابات په تیره دوره کې هغه سی برگزار شول ورپسې هغه لوی انتخابات چې ودي ولسي جرګې انتخابات دغه تیره دوره له هغه نه پورته قلبه انتخابات او له هغه نه جنجالي انتخابات په تاریخ کې نه ودي زه تاسو په یاد لرم بدون شک ټول افغانان ته پیادي چې معاملې په سرای شهزاده کې شهزاده کې معاملې وسو پروتوکولونه وسو اسناد راووتل په دې کې ډیر لوی جنجالونه خلق سول رئیس جمهور مجبور وسو یو خاصه محکمه تشکیل کړي خاصه محکمه د صندوقونو له سر حساب کړل په دې کې دغه محکمه د فیصلې په اساس د شپې ته کسه مستحق سول چې نوی راسي پارلمان ته او په خاني وو وي سلسله ونه د محکمه فیصله وسو خاصه محکمه او قانون وایي چې د محکمه فیصله تنها ما فوق محکمه نقصه ویسی
هیچ څوک د محکمې فیصله نشي نقضوي غیر له غنه چې موافقه محکمې مګر هغه فیصله نقض شو. کرزی صاحب له مانوي صاحب سره یو معامله وکړه که چې مانوي صاحب ویلو په وخت اعلان یې کړی وسه په هیڅ صورت ته شنه به کین خیال است و محال است و جنون که پیاده وی. بله بله. مگر تین کسو پسر معامله وکړه هغه څوک چې لک زورمند و هغه یې بوتل پارلمان ته هغه نور پری خود بیا هم رجمر صاحب دلته باید زه ووایم چې یو ډول تنظیمي معامله وشوه. اکثرا هغه کسان لاړه چې پر یو تنظیم باندې لک زور درلوده قوت یې درلوده او د دې لیاقت یې درلوده چې هغه سره معامله وشي او هغه نور څوک چې دغه زور قوت سره نه و هغه ټول ولاړو چې محکمې فیصله کړې وه پاتې شو. دوی ګچه تحسن وکړه دوی ګچه مظاهرات وکړه چې خونه وینې دغه انتخابات څه رقم تدبیق شو له دینه نور ریشخند نسي کېدی په هغه کې او دا شی څه و دا یې نمونه وه. دریم انتخابات دی منګه دغه دي دغه ټول هغه د دې مسوال کې ویلي چې قانون نه تدبیق کېږي. اوس دغه اول ملګري چې دلته خبرې کولې د دې ټول اتکا په دې باندې وه چې باید کمیسیون له خپل صلاحیتونو نه کار واخلي. مرکه کمیسیون به صلاحیت ده د دې لپاره اول وارد چې دغه محترم کاندید خپل اعتراض وارد کړ قطر رابطه وکړه له کمیسیون سره خپل راوغوښتل چا ورته ونه ویلې چې دې حق نه لري. ټولو پسې منډې وهلې عذر ورته شروع کړ چې ته خپله رابطه له کمیسیون سره مه قطع کوه ته بېرته راسه په خلاصه چې د تا په حضور کې دغه شیان حساب سي قرار وکتل سي. دا برخورد د تزارو برخورد د چا په مقابل کې چې هغه قانوني هغه تغاره نگی پروسی تغاره نگی تا خو کار خراب ای اما خسو کمیسون دیش بیاید سی خپل صلاحیت نه کار وقتی پا دی مورد کی وی کاکا کار ازی راسه کنار ازی اگه کمیسون دی اگه دی اعتراض دی و بخی دی شکایات و کمیسون دی خپل اعتراض نه دی آلتا ہوئی دی چین کده کمیسون چی تا حق نلری چی دا رای وش میری یا دا رای حساب کی تا باید تقلب بقا چی دی دا کار نده. کمیسیون دی مستقل دی انتخابات دی فقط تطبیقی انتخابات دغه پروسه عملی کوي او هغه تخلفات له منځه وړي چې په پروسه کې راغلي چې د لحاظ دغه تصحیح نه دی هم سوی هغه تخلفات دی اصلاح کوي. نور که اعتراض لري کاندیدان که هغوی کوم شکایت لري هغه باید کمیسیون د شکایت لري. یوه لنډه دمه لرو رنجبر صاحب که اجازه راکړئ بېرته راګرځو. درنو لیدونکو ستاسو پوښتنې پاتې انشاءالله ستاسو پوښتنو ته به هم رنجبر صاحب ځوابونه ولري. یوه لنډه دمه لرو بیا هم راګرځو.